رمز الجلال جل جلاله بقرآن شريف كي فرمائي قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين سبحان الله قل إن صلاتي إذا ما محبوبة وارتوايا إن صلاتي بشك منزما بشك منزما ونسكي وقرباني زمان ومحيايا او جن زمان ومماتي او مرق زمان لله رب العالمين دا عرص دا الله دا رضا دا پارا دی دی چا دا رضا دا پارا الله دا دی کرتے ہو بوچھے وانتا دی اس کتا دے خپل مور پلار خدمت کے نو دیدی دی پارے دا خدمت مکوا چک خدمت میں اونکنو خلق برا پور خاندی نا نا پا دی نیت باندی وکا چھ ما تا خداوند کریم امر کرے دے چھ دی مور پلار خدمت کوا دی مور پلار تا سٹولو دراغلی دی مور پلار خدمت کوا ای دی دی پارے مکو چی ارا دا خلق برا پورے بیا خاندی چی او ہو دخو دی مور پلار دو قدر او عزتو نکو نو دی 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 پارے کوئی چی اللہ را نرزاش سوک را نرزاش اللہ خداوند کریم را نخوشالش بیا چی تا دی خداوند کریم دی رزا دی پارے دی مور پلار خدمت کے نو مور پلار ستا دی او رضا با پدر لاللہ در کئی دیدار با پدر لاللہ در کئی جنتون با پدر لاللہ در کئی شفاعت با دی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کئی او دی جنت اغا نعمتون با در لاللہ در کئی سبحان اللہ وائی زتاسو تیو حدیث شریف وائیم لگ راتا متوجیش پیغمبر علیہ السلام مبارک فرمائی چھے کسو کوائی چھے زمان بخدے خفوی او کب خوشالوی نو دتا بسنگ پتہ لگی اور مومنانو مسلمانانو جناب رسول اللہ مبارک میں فرمائی کسو کوائی چھے زمان با اللہ خفوی او کب خوشالوی بس داد مؤازنوں کی زان دی اتلی مبارک میں فرمائی رضو اللہ فی رضو الوالدین وی دا اللہ رضا چی دا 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 مور اپلار پر رضا مندی کی پرت دا کہ مور اپلار در نخوشالو مور اپلار در نرزاو اللہ ہم در نرزا دے سوک در نرزا دے بچی اما تلک متوجیش کمور اپلار در نخوشالو نو اللہ ہم در نخوشال دے او کمور اپلار در نخفو ایازم باللہ من ذالک نو بیا در نا اللہ ہم خفا دے سو خفا دے کتا دیر عبادتو نکے دیر دعا گانے کے دغا مور اپلار دل خوشحالہ کا انشاءاللہ بیاستا لگ عبادت دا با پڑیر سا اللہ قبول و منظور کی پڑیر سا با خود قبول و منظور کی قرآن شریف کے اللہ سا فرمائی رب ذوالجلال جل جلالہ با قرآن شریف کے فرمائی اے زما بندگانانو وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا مور اپلار سر احسان او نیکی کوئی سا کوئی چھے دا مور اپلار دے پسیشی باندے خوش آلیگی کپسل روپائی باندے خوش آلیگی کپر پنزہ سو روپائی خوش آلیگی پیوے جوڑی خوش آلیگی اوستا وسو طاقت کی وی نا مور پلار دی پی خوشحالا کا کن
کستا دا مور پلار پا دی خوشحالی گی چه بچی رازا ما سر دوڑای تکی نا یا بچی چه دی بازار نراشی رنبه سلام پا ما اچوا نرنبه سلام دی پا مور پلار اچوا نو جوانانو تاسو تنن دی مور پلار لک فضائل بیانو چه دی مور پلار منگ سمر خدمتو نکری دی منگ سنگ پالو پال نکری دا او خداوند کریم منگ و تاسی تسویلی دی تاسی وکشی چه ربز الجلال جل جلاله سفرمائی ربز الجلال جل جلاله با قرآن شریف کی فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم اما یبلغن عندک الکبر احدهما او کلاهما فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما واحفظ لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. بندگانو اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما كچر تستاد دي والدينو نيو يا دوار بودا گانشي ويوي نو اللہ فرمائی فلا تقل لهما افن اے بندہ دے دے مور پلار پا مخ کے اف آوازم مکوا سشے کڈیر در در تو رسی کڈیر تکلیف در تو رسی من خوچ ورتا یو خبر اوکو دوے موونری اکثر دی بوڑا گانو دا غگونا کمزوری نو چی یو خبر اوکو وونری غزر تبیاوی بچی اصدی ہوئی مری ورک شستا کو گنہ کار نہ کی تکانے خو پارام کی نہ نستا پکے سکار دے نہ کنا رو کٹی تے چے دا دمرا نن غچی دمرا غٹ نہیں پیدا شوی تے دیر پچونے پیدا شوی وی دیر ور کوٹے پیدا شوی وی یعنی پمنگ او تاسے داسی او وقتو چے پاو کپڑا بدی منگ دی سر نہ ترخ پو پورے کافی وا دی منگ نہ بتاوی دا او بیا چی او تڑی نو اغا خپولان دی کپڑا زیتی شی بیا خپولان دی ورطا را مات کی او دی خپونه ورطا تاو کی دا سی دا کنا تاسو لی دلی دی خدا شکر دی چی دا خومو لی دلی دی نو اغا کپڑا ورطا دی خپونه بیا را تاو کی یرونو دا سی وخرا باندینن راغو الحمدللہ چی در زیل اتگ از کپڑا یو سی وی استاجی ستا دی دینه نکی گی وہ گزا کپڑا تاسو یو سی وی دی دین دی نکی گی زکا چی پینسی کلاوی کلاوی دی شوی نستونی دی کلاو شو او دغا شانتی کالر دی لوی لوی شوی ستا دی وہ گزو ننن جامی نکی گی یرو را تچی دا دی حت نن رو رسی دی پدی وڑی کوالی که دا خدمتو ندر لچا کریو پدی وڑی کوالی که دا جامی در لچا وینزلی وی پتا یو داسی وقتو چی زان تا دی ببوزه نشو والی تا زان تا روٹای نشو چوری کولی تا روٹای دی جوارو دی غنمو خولی نشو دی مور پسینی که دی خده نرمی خشتا مزیداری نمکینی بغیر مرچکینا شودی پیدا کری وی چو بیز گینٹی بطا پا اغی باندی لکه دی چیلو کی لگی وی داسی با دی خولی لکه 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 ٹھیک دکا نا بلکل سر پو بده نکول ار وقت دی با پجراوی و شوده با دی خوالی خاگور دغمور پا دی بچی سمر محروبانی رونو دغمور پا دغ زمانی کی چه ما شم ورکوٹه وی مور مرچکه نو خوری خور واخل دیر ترسکون مرچکه دی پودینه دا پکی خشت خوشبودار مرچکه دی وی ننا زمرچکه نخرم بیامی دی بچی پا خیٹکی درد پیدا کی س پیدا کی وکستا مور تا پتاوی چنی ما دا بچی با دمرا نا اهل یو دمرا با بیخوندی قسم پا خودی چی اغی پا چونگونو چونگونو مرچکی خوالدی چی مکو چی سارا ما خامی خیٹی کی دردی خو اغی ویل کی دیشی چی دالوشی او محمود غزنوی تی نجورشی اغی ویل کی دیشی چی دالوشی او احمد شاہ عبدالی تینا جوڑ شی اغیویل کی دیشی زمان دا بچے لو شی
او دیدنا حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ غنتے ہستی جوڑ جی خو ارمان ندر نہ آغا جوڑ شو او ندر نہ دے آغوی خادم جوڑ شو بلکہ پا گڑو وڑو باندے سر شوی خدای منگ ٹول دیندار کی آمینو آئے یا اللہ زمنگ پسینوں کے دے والدین مینہ پیدا کی رب ذوالجلال فرمائی وقل لهما فلا تقل لهما اف اے زما بندگانو تاسو دے مور افلار پا مخ کے اف اف مکوئی کڈیر تکلیف اور ڈیر در در تو رسید دوی پا مخ کے اف اف مکوئی ولا تنہر ہمان او بل در تداویلی دی و بلدگانو گرے دا مور اپلار کم بودا گانشی پام کوئی دا مور اپلار ممرٹائی وقل لہما قولا کریما او دی مور اپلار سر چکل خبر کوئی نو پستی پستی اسنی خبر ور سر کوئی خشتہ خشتہ خبر ور سر کوئی خوگی خوگی خبر ور سر کوئی کدا پلار دی در توی بچے غریبی دا پیسی نشتا نو کتا سر نموی نورتے ندادا خیر دے سورتا مو آیا خدا جیب ورتا ٹاکوا دا بوداگان پا دی خوش آلی تا سو پوشی ندا جی شکر دے دے خدا فضل لے عرص دیر دیر دی ستا مور اپلار خوشحالی گی پتا سا خفکی گی نا پتا سا خفکی گی نا اللہ فرمائی وقل لهما قولا کریما دے دوارو سارا نیکی نیکی خوگی خوگی پستی پستی خبری کوئی او چکل دی دوی دی پار دعا کوئی نو اللہ سا فرمائی وحفظ لهما جناح الذل من الرحمتی اے زما بندگانانو دی مور اپلار تا دا مہربانی وزر غڑوئی دا عاجزی وزر ورت غڑوئی وقل لهما وحفظ لهما جناح الذل من الرحمتی وقل رب ارحمهما کما ربیانی صغیرا رب ذوالجلال فرمائی وبلدگانو کرچ دا دی مور اپلار دا بار دعا گانی کوئی نو زمان ور لدا دعا گانی غواڑی چی خدای زما پا دی مور اپلار دا سی مہربانی اوکی دا سی رحم پی باندی اوکی لکا پا ما چی پا وڑی کوالی کی کرے وو اس دی وڑی کوالی اگا مہربانی بتاسو تا پتی کچال خدے پکی بچی اور کڑی کنا یر دا معشوم بچے چی پا پیخ شی کنا نو دی شپیتے مور اپلار خوب نشی کولی کولی شی بیا که ورطا قلحو یادی او که الحمدو یادی پا دی غوگونو که ورطا ورچوف کئی چی دا اس خدے چپ کی چی دا شپا پا منگ پا خیر تیرگی دک کشان تی تام گوری دا مور اپلار دی خوب ویستی لید گوری دا مور اپلار پا دی بچی بانی خاص کر دا مور پی دمر محرو بانی چی دی گرمی پا موسم کی بجلی لارشی او خام خا ماشی وی نو دا ماشیم اخپل ڈیوٹی کئی نو دی رازی و خاص پا دی غوگونو پا دی مخ دی ماشوم تا چکونه لگی نو دا مور زان تا ببوزه نوی او دی بچی تا ببوزه وی خور زان تا ببوزه وکنا وی نه نه خیر دی منگ سر بکیگی خود چه دا ماشوم بچه میرانا ماشوم نخوری سو نخوری بیام کسار را پاسی چه او گوری دا زوی ماشو خوللی پا مخ بانی سر سر دا غونوی نو بیا بگال سباش پیلا ورلا دی شرشم و تیل را واخلی و پا مخ ور تو مگی خور دا مخ دی ور لولی غوڑ کو وی دام ور لزک غوڑ کو چی ماشی پی چک نشی لگا ولی چی غاخونه پی خویگی چی شی؟ چی غاخونه پی خویگی چی ماشی پی چک لگا ولی نش دومر دا مور اپلار پا تا بانده مهرو بانه دی تاسو و پا دی کورونو که دا ورکوٹی ورکوٹی بالختون لی دلی که نا دی سده پاره جوڑ کدی دا دی پاره چه دی ما دی بچی دی سر دا رگونه و دی سر دا پتی یا کچلی که غد بالخ می ورتوا چولو نو دی ما دی بچی دی سر رگونه با وولی نو گره تا دی پاره ورکوٹه بالخ جوڑ کرده دی ورکوٹه چه ما دی زوی
سټ په باندې نه وړي. نو چې دغه مور پلار سره هم څوک مینه نه کوي نو تاسو وایي چې دا زوی بیا دې وهلو دی او کنه دی. الله مونږ او تاسو دیندار کامین وای. ګورې زه تاسو ته یو حدیث شریف دی پیغمبر علیه السلام وایم. نبی علیه السلام مبارک له یو صحابي راغو امام بخاری رحمت الله علیه دا حدیث شریف په خپل تصنیف صحیح البخاری شریف کې لیکلی دی په باب حقوق الوالدین کې. دی والدینو په حقوق کې دا دغه لیکلی دی دا حدیث شریف. وعن عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد والنبي عليه السلام مبارك لعبد الله ابن عمر سے فرمائی چی او سڑے ور لراغو سوک ور لراغو سوک ور لراغو جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر علیہ السلام مبارک لے او سڑے راغو فاستأذنه في الجهاد دی نبی علیہ السلام نے پا جہاد کی اجازت غختو چه قربان مالم اجازت راکا چه زم در سر جہاد للاشم. پیغمبر علیہ السلام مبارک ورتو فرمائل قال احیون والداکا صحابی مور اپلار دی جوندی دی مور اپلار دشتا قال نعم او محبوب مور پلار میں جوندی دی نو دے اغا مور پلار ضعیفان او کمزوریو. پیغمبر علیہ السلام ورتو فرمائل زا دے اغا مور پلار دے خدمت کوا دے مور پلار دے قدر کوا دے اغوی عزتون کوا اغا بوداگان دی دے اغوی خدمت کوا تو چی دے اغوی خدمت کے دا سشو چی تا منگ سر جہاد کے شاملی. سبحان اللہ وائی تو چی دے اغوی خدمت کے داسې شو چې ته مونږ سره جهاد کې شامل یې. څومره لویه مرتبه ده جی چې د مور پلار خدمت سړی کوي داسې شو چې دا سړی جهاد کې شامل لی. اوس په پلار د ګیا پن راغیشتی هغه به د ګیا پن د پټي نه راوړي او دا به وایي زه جومات له جمې لزم. نو جومات له جمې لم ښه کار دی ټیک ده. خو ګوره هغه کعبه مبارک چې دا هغې په زر باندې د ګیا پڼ دی نو هغه ډیر ثواب لري د دې جمې نه د هغه نه د هغه ګیا هغه پڼ راواخله او کور ته یې راوړه. انشاءالله تعالی به خدای نورم ډیر اجرونه درکړي. د والدینو قدر او عزت کوئ.